السلام علیکم زما ګرانو کتونکو رونو بایګانو واورئ دا د فورمولو تاسو وایئ تاسو صرف ایکټینګ یې کوئ دا ایکټینګ نه دا حقیقت دی راځئ چې درته یې وښیم دا وګورئ زما رونو دا اوس د ګیټ کډه شروع شوې ده دا کم سے کم 18 کیلومیټره ده دا به څوک بندوي راځئ زما رونو چې تاسو سره یو رور میلاو کوم خپل انصر بای السلام علیکم څنګه یې روره ښه صاحب یار یاره دا خو مخه کار دی او بقایا چې کوم دی نو د دې کو څوک بد وایي خو دا ډېر ناقصه کوي او دا خو تاسو ډېر همت دی چې تاسو خپل چندې سره دا کار کوئ نه دا باراني چې په موږ باندې کمنټس راکوي یار کلي کې صرف ایکټینګ کوئ کار نه کوئ نو دا وګوره یار دا اوس څوک کوي دا موږ په چندو بارنوله پکار دي چې ګولګې ډېرې هم راواسئ نو پاکستانۍ به د ډېرې سارې جوړې شي نو دا خو دا پته ده ډېر اورېدلي دي چې صرف هغوی نوم والا سړي پسې دا کوي یاره موږ دومره دغه وکړو دومره مو وکړو هغوی ښه نه شي کولی نو بد کومنټ دې نه ورکوي پوه شوې او خپل د وسه څه کېږي نو تاسو سره د هیلپینګ وکړي خپل کلي دپاره پوه شوې ډېره مننه روره ډېره مننه دا وګوره رورو دا ایکټینګ نه دی ګوره دا حقیقت دی دا وګورئ زموږ د فورمولو حالات راشئ چې اوس مې عرفان سره میلاو کړم چې یو اتانیزه یو سلورنیزه جمع کړی دی او دا کډي بندی دا کډي به د چا پلار باندې کې عرفان بھائی دا وګوره یاره ماشاءالله تا خو دې ډېر محنت وکړو او ډېرو نن خلکو ته دې خوله وازه کړه چا ته انکار وکړو چا ته اقرار وکړو چا چې د وسه څه کېدل درې کړ اجي صاحب سمه د وسه کېږي اجي صاحب د لار پخه وو اجي صاحب د لار پخه وو څه چنده مه د وسه کېږي صحیح دی دا کنه ته خو جیب کې لاس ووایو مونږ جامت له خو بیا راکړي خو خټیر دی پنچر دی ټیر راشو لا یو بل ټیر راکړي رونو بایګانو السلام علیکم زما مسافرو رونو زما پاکستانیانو رونو دا وګوره دا زموږ مور ده د مور له څنګه خدمت کوو دا مور زموږ زخمي ده دا مور وګوره زموږ د مور خېټه شلېدلې ده دا ولای د ګنډو پوه شئ دا وګوره چنده کوو چا ته اوس څوک راته نه کوي څوک څه وایي څوک څه وایي دا موږ شاهد اور ما پوه شئ د مارکیټ والا نه مو پیسې راټولې کړي نورې موږ خپله کړي پوه شئ اور دا لار دا کوو اور خاص د الله رضا کار دی د چا وس توفیق کېږي راکوي اور چا نه نو الله دې نور ثواب وکړي دا خلک خو یاره غټو خلکو له اکاونټ کې موږ دومره زره پونډ جمع کړه دومره زره ډالر جمع کړه دومره زره یو ایس دومره زره زموږ په 009 باندې یو 2 لکه پونډ راواستوي نو زه بیا داسې یم بلکل دا نالینګ دله پخوم پوه شئ خبره هره زما روره د دې نورې خبرې نه اورم خو څوک امداد کوئ دا لوټونه وګورئ دا شلو پکې مه راستوئ یا پونډونو کې راستوئ ډېره مننه رور السلام علیکم زما رورې وګوره یاره د موږ د دې کلي د حالات دلته څو ځله موږ وکتل چې سایکلو والا هم را پرېوتل موټر سایکلو والا هم را پرېوتل دا وګوره زموږ دا کارونه شوي دي خو نیمګړي شوي دي یاره د دې ستا د دې باره کې څه خیال دی وروره بس د دې باره کې زموږ دا خیال دی څه زموږ خپلې غلطیانې دي څه دلته د سیاسي ورکرانو نااهلیانې دي خو دا اوس عرفان اور شاهد یو ښه دغه وکړو فلاحي کار دی ټولو پکې نه مارکیټ والو دغه وکړو مدد وکړو نو ډېر ښه یو ښه کار دی موږ پې ډېر خوشحاله یو ایکټینګ نشو کولی سینې م ګنډلی شو رونو سینې السلام علیکم څنګه یې رورې خیر دی جی طبیعت دې ښه دی خیر دی الحمدلله دا وګوره کنه یاره دا زموږ د دې دغې دومره بد حالو دا څومره ځله سایکلو والا موټر سایکلو والا داسې اکثر زنانه م هم کتلي دي چې هلته را پرېوتې دي نو یاره دا کار ما خو یې ډېرو سیاسي ورکران هلته نه تېرېږي را تېرېږي خو د چا مو ته دومره خیال نو یار چې داسې دغه دی او مونږ یار راشه اوس که په دې نه کېږي نو مونږ خو خپل هم مثال غریب خلک یو ما یې راشه یاره ټول نه چنده نو هغه هم څوک راکوي څوک نه راکوي څوک څه وایي څوک څه وایي او دا باراني زموږ رونه بایګان چې دي که نه دی وایي یاره دا خلک صرف ایکټینګ کوي نو یاره دا وګوره دا اوس دا کار شروع دی په ایمان د دې ستا د دې باره کې څه خیال دی یاره دا ښه کار دی هر کار به خپله کوئ هله به کېږي خلک نه کوي نه ممبران کوي نه ناظمان کوي خپله به کوئ هله به کېږي د زمونږ رور عرفان پړکي او نوې ولوله را اوچته شوه راشئ چې میلاو شو ورسره ویلکم ګډ مارنینګ رونه بایګانو وګوره دا ټولې لارې وګوره څنګه پخې دي
خشته کارپټې لارې جوړې دي اور زمونږ د فورمولو دا لار اور ډېره عجیبه فقیره لار دا کومه مین لار ده دا کچه ده دا د دې پخولو له څوک نشته ټولو لارې پخې شوي دي ادا د خپل خاص کوم لږونه په دې لاره باندې لږونه نظر وه د خدای بنده دا ټولې لارې تاسو پخې کړي دي خو دا لار زمونږ پخه کوي که نه که زمونږ تاسو سره څه دشمني ډېره مننه رور ډاډه پھڑا سے ہوئیستو زمونږ رور وام اوریدو ملتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک کے بعد یو سوشی ټرانو سره ما ملاو کم السلام علیکم څنګه حال دی رورا ښه السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم جی السلام علیکم دا وګوره زمونږ رونه بایګان دي اورې ناست دي بس دی دی او چایانې دي رورا دغه دا رونه بایګان دي زمونږ دی دې کې مونږ سره ډېر ښه تعاون وکړو او دا کار د دی د سپورټ ته وجې الله وکړو د دی د سپورټ وکړو لاندې زمونږ دا کار بچې کلیر شي او دا بارني خلک وایي یار چې دا خلک صرف ایکټینګ کوي دا ایکټینګ نه رورا دا سیریس دي مونږ چې ګوره رورا سیریس یو نو بیا مونږ ته ښه ځوانان نه ټینګېږو نو دا خو لارې دي السلام علیکم څنګه حال دی خیر ضرور جی ٹھیک ٹھاک ہے یاره دا لار زمونږ ډېره خرابه وه تاسو اکثر شاید د عرفان ډېره مهرباني چې دومره خرچه یې وکړه دومره محنت یې وکړو ادا کار یې چالو کړو صرف خبرې کول نه دي دی په شان کې کار کول دي ډېره مننه السلام علیکم دادا دادا وګوره دا لار خو تاسو وکړه هلته کار شروع دی یاره دا د هلکانو ډېر ښه کار چالو کړی دی خو ټول داسې کارونه چالو کړي دا ټول کلي به ډېر خسته شي وایي نه قطرې قطرې سے دریا بنتا ہے بالکل ډېره مننه دادا السلام علیکم جی ها روره وګوره دا لار پخېږي ستا د دې باره کې څه خیال دی بس دا خو ډېر ښه کار دی دا زمونږ د ټولو ذمهواري ده پوه شوې چې مونږ ټول ملګري خپله کې دغسې اتفاق ساتو او لږ لږ کار یې او دا سر ته رسوو ډېره مهرباني رورې زمونږ د بلو آئین ډیجیټل اوریجنل مالک چې فی سیکل کی رفتار سره 4000 ډالر ګټي ها رورا دا ستا څه خیال دی د دې باره کې یاره زما خو دا خیال دی بس چې زه خو هم چې کم کاري ویله کا نو انسان دی په خپله کوي نو هغې ما انسان ښه ښکارېږي نه چا د ویلو ضرورت شي نه ناظم ته نه ممبر ته مولا الله تعالی خپله وس راکړ دی نو هر چا له پکار دی چې بھائی خپل کار په خپله معنی کوي مهرباني ډېره مننه جی دا کار شروع دی خلک بارني رونه وایي چې یاره که تاسو صرف ایکټینګ یې کوئ دلته ناست یې دغه جی دا خو ډېر ښه کار تاسو چې کوم کوئ دا نور خلک واسې خبرو له تکړی چې دلته ګاډې موترې موټرسایکل موترې دي دا ماټ سړکونه نه ښکاري داسې دي پکار دی دام سم کې کنه صرف دلته کې راشي چې ګاډه دکان مخې ګاډه موتره موټرسایکل موتره راشئ رونو زمونږ یو نوی رور راغلی دی به تاسو سره په دې مرسته باندې خبره وکړي چې دا کار مونږ شروع کړلی ها وروره یاره دا کار خو تا کتل دی ډېر وخت نه دلته تا سمره سایکلې ګاډي یا موټرسایکلې وکتې راولګېدې زنانه مونږ کتل دي چې راولګېدل دا وګوره یاره دا کار بالکل چا نه کولو خلک زمونږ خلاف ډېر دغه کوي یاره تاسو صرف ایکټینګ یې کوئ او دغه نه شئ کولی نو وګوره یاره د کار باره کې ستا څه خیال دی رورې دا اوس ما ته دا ووایه چې دا دا چا ورانه کړ دا هغوی دله دا پیسې درکړ دي که نه تاسو خپل فنډ نه یاست دغه نه دا کار وروره دا فنډ خو مونږ پیمان زمونږ شاهد بای دی عرفان بای دی ناصر بای دی افضل بای دی مونږ سره دا ډېر ښه یار دا خو ډېر ښه کار دی خو دا تاسو له پکار تاسو هغوی ته م وایئ چې تاسو دا شی خراب کوئ او ورانې کوئ دا تاسو راشئ بیا سم خو هم کوي که نه د دې دا مطلب خو نه ده چې یاره تاسو یې ورانوئ او مونږ دې په خپلو چندو خپل د جیب نه دا کوو راشئ رونو چې یو بل رور سره ما میلاو کم السلام علیکم دالا خیر دی جی خیر یاره وګوره کار خو مونږ شروع کړلی او دغه د یاره دا تاسو کتلی بي دلته ډېر سایکلو والا موټر سایکلو والا را پریوتي دي زنانې اکثر را پریوتي دي ماشومان او د دې کار باره کې ستاسو څه خیال دی دا خو یاره ډېر غټ کار مو وکړو خو دغه دا فنډ چېرته و دا چېرته نه دا وشو یاره دا خو بس زمونږ دا رونه بایګان یو څو جمع شوي بس څه لږې لږې ما جمع کړي دا کار مو اوهو د دې خو ډېر وخت شوی دی دا ګیس کله لګېدلی او د من خیال یو نیم کال 2 کاله کېږي بالکل او نو د هغه وخت نه دا کډه شروع وه او دې ځای خو ډېر تکلیف یې ګاډي وو هغه موټرسایکل والا یو پرېوتو خبرې ټول کوي او کار نشي کولی نو بس دا خو تاسو ډېر غټ کار وکړو تاسو الله پاک د دې اجر درکړي امین پوه شوې ډېره مننه رور ډېره مننه جی